رازو سٹارټ مایکروسافټ ورډ ورډ کې موږ خبره کړې پرون د څه د ټیبل باره کې صحیح شو د سمپل ګور د یو ټیبل راکم داسي موږ آی تھنک د دې ځې پورې خبره کړو چې نیم شو پوسټ ایڈریس وغیرہ وغیرہ دا سی ویلیو کنه دا سیلری میلری دا سی کې سره ځان ولې کې چې څه پکې لیکي سلیکټ کې سایز او تلک زیات کې دا سی کنټرول بی کې تاسو غواړئ نمونه پکې ولې کې مثلا عمر نوم مې ولیکو دا جمال شو وغیرہ وغیرہ سی شو ډاکټر دا انجینیر او دا چې کوم د ایڈریس کابل دا چې کوم د لغمان 3000 روپۍ دا 3000 او دا د کوم دی جلال آباد ولې زموږ خپل خار جلال آباد دی کنه صحیح ده خبرم کړی او پرون د دې پورې کنه ټیبل سټایل وغیرہ دا ویلیو کنه دې کې بس مشکل نه وي ان شاء الله ها اوکې ټیبل شانت ایکسپینډ کړه چې ټیب بٹن سره تاسو ایکسپینډ کولای شئ دا ټیبل د درازو ستا شیډینګ دا دې نه وایو کنه اوګه کوم ټو شیډینګ څه ته وي عکس ته ویل شي کله چې موږ غواړو چې خپل ټیبل ته خپل تبا باندې یو کلر ورکو لکه یو موږ د ریډی میډ ډیزاین نسو لسن یو موږ ریډی میډ ډیزاین نه یوز کوو زه دم چې نه په خپل خوغه دا پیره چې کوم رو د ما سلیکټ کړل زه دم چې دی یو شیډینګ ورکا کوم رنگ داسې د پکار دی داسې رنگ ور تاسو ګر په بیک گراوند تاسو راخکاری په دې کې چې تاسو کوم رنگ خوخیږي اماغه تاسو کولای شئ چې خپل ټیبل ته سکه ورکې کویږي کنه زما دا خوښ شو د دینه پسراله مثلا د دې پورې مې دا روز می سلیکټ کړلې او ته چې دې دا رنگ ول ورکا دا رنگ چې کوم رنگ تاسو خوښ وي هغه باندې کلیک دا زما چې کوم لاست رو دا نو تم چې دې بدل رنگ ورکوما دا تاسو خو خره چې تاسو کوم رنگ دی ورکوي خپل خوښ یو رنگ دی ورکوي شي صحیح ده کنه مونږه اکثر د طریقې چې دا ټوټل د پاره ده مثلا د تماله څخه دا ټوټل کدا څومره چې راغلي وي دا ګور 15000 دا 16000 وغیرہ وغیرہ صحیح ده سلیکټ کړئ دې تم لیک سایز زیات کې چټکاری کنټرول بی پر دا ټوټل کوم بیا موږ دی لیاوټ کې وایو ډیټا کې فارمولا اوکے دا ګور صحیح شو کنه دا به ټوټل شي بیا رسته وایو ها نو دا شان تاسو کولای شئ چې په خپل خوخه باندې زه دم چې نه دا رنگ مې نه خو ډیزاین تراشو په شیډینګ کې چې کوم رنگ تاسو په دې کې خوښ شي هغه تاسو کولای شئ په خپل خوخه دې ټیبل ته سکه یو رنگ ورکې پوهیږئ کنه یاد مې دې پوری نو کلر نه دې پکار بالکل ساده پکار دې تاسو ګورئ تاسو ټیبل بس شي ساده بشي همدا شان تاسو کالم سلیکټ کې زه دم چې دا غلط دا سه سلیکټ کما زه دم چې دې له بدل رنگ ورکوم دا فرست کالم دې دې له دا یلو کلر ورکوم دا کالم می سلیکټ کړ دله بدل رنگ ورکول غواړي تاسو خو خره چې کوم رنگونه تاسو ورکوي سلیکټ هغه مطابق تاسو یو رنگ دی نه ورکول شي مور کلر تلاړ شي اما کا خبرې دی وعلیکم السلام دا کلر می خوښ شو سوري مور کلرز اما کلر مثلا دا کلر اوکے اما کلر سکیږي اپلای کیږي چې تاسو کوم خوښيږي دې ځبانه کلیک او اتوماتیکلی تاسو یو کلر اپلای کولی شي ان شاء الله مشکل بنوي دیږي اوکے جی کم ټو نیکسٹ ون بارډر موږ ویلو کې یادم شي سم مشکل پکې نه هیڅ مشکل نشته ګور تاسو ګورئ زدا واپس دا ټیبل ساده کما تاسو ساده کسي شو تاسو غوړو کې زو دیم چیرې موږ سره دا بارډر نه دی پکاره ګور هر سایت ته بارډر لیکنه نو بارډر نو تاسو ګورئ تاسو د ډیټا بس شي بارډر ختم شي واپس سلیکټ زو دیم چې بارډر ورکا لاندې سایت ته نو صرف لاندې سایت ته بارډر ورکې نه بر سایت ته پکا دې ټاپ نو تاسو ګورئ ګور ټاپ اینڈ باټم صرف بر او لاندې بارډر شته نور بارډرز نشته واپس سلیکټ کړئ زدم چې نه زما چې کوم دی برم بارډر پکار دی وسره دې سایت تم پکار دی دې سایت تم پکار دی چې کوم پکار وکم سیډونو ته سوري موږ دومره سپیډ سره کنټرول ا آسان دي کنه دغه بس مشکل نه دا بس تاسو هم ورک شي ها په دې کې څه مشکل وي مانه بیا تاسو کې نور امه کا خبرې دي ټول مې ډیسکس کړې دي کله وی دا وګورئ پکې خدا سیل ته ورکې ها اچھا دې پر څه مشکل نه شته اوګه دې بل راځو دا زمونږه لاین سټایل زه غواړم چې زه په خپل خواخه لکه څنګه چې موږ په ګوتو باندې یو ټیبل جوړو همدا څنګه زه چې په ګوتو یو ټیبل جوړو مدومره دی سایز وی دا دی ډیزاین وی دومره دی سایز وی او کم رنگ تاسو یوز کوئ زه ته چې دا رنگ دی وی نو تاسو ګورئ پنسل والے نو ته چې په دې کې مال یو ټیبل له ګورئ یو لاین دا ګورئ ښکاری په خپل خواخه اکم دې چې موږ مخ کې نه جوړ کړیو کاری کنه اگر دې کلیک کړئ دې کې پکار دی نو په خپل خواخه باندې ام تاسو یو لاین سکول شي ډرا کول شي دا وګورئ ها دا ویلو کې یادم شي څه مشکل نه لري بریک دا وګورئ ها هیڅ مشکل پرې کې نشته دا وګورئ چې کوم دې کې تاسو پکاري خپل مرزي مطابق دا وګورئ دې باندې کلیک دا چې کوم دې کې دا مخکې نه ډرا شوی وي یا تاسو واپس کنټرول زد کې دې طریقې سره کنټرول زد مې کو ساده ټیبل ولور کې داسې شو صحیح ده اوس زوړم چې د دې زنواله ورا
زه ته ما سمپل رازو دا سلیکټ کو دا ډیزاین می خوښ شو په دې کې می رنگ کم خوښ شو دا رنگ ا دې پس راواله زه ته چې دا بل چې کم دی دې رمدار رنگ ورکو دا وګورئ تاسو وایي لاندې زه ته چې دا ډیزاین می نه دی خوښ دې دا ډیزاین ورکوم خو رنگ می ام دانه دی خو رنگ می داسې خوښ دی نو تاسو ګورئ لاندې اوس اماغه ډیزاین راځي لکه په خپل خوښه باندې چې تاسو څنګه یوز کوئ دې نه استفاده وکړئ ها مشکل هونه لري دی کې دا ګورئ استفاده وکړئ چې څنګه خوښيږي دې نه تاسو کولای شئ clear da okay ji come to the next command خپن کلر دا د دې رنگ دی چې کوم تاسو خوښيږي okay ji come to the next command draw table مې ته دلته کړو کې یادم شي draw table څه کار کوي په خپل خوخه باندې موږ ته یو ټیبل ډرا کوي دا وګوره خو ډیزاین باندې کم راځي دا به راځي ګوره ته تاسو درازم د دې جنواله تر دې پورې دا یو ټیبل ډرا کړو تاسو ګور ډیزاین ما جوړی کنه جوړیږي زه ته چې نه د دې جنواله تر دې پورې دا زما څه شو یو ټیبل شو مشکل لري ډیر آسان دی ها کله بل مو سره دی اریسر اصل کې ویری شي څه تر رابط دا لکه میټانه د پاره استعماليږي کله چې موږ وغواړو چې په ټیبل کې زما یو خاص ځای نه وي خو مثلا دوی چې دا زره ختم کړه وره یو بارډر تاسو نه وي خو تاسو کولای شئ چې دې په مدد سره سو کې یو بارډر ختم کړئ یاد به کنه ډیر آسان ګوره چې کوم بارډر تاسو نه وي خو لکه موږ سره اکثر ضرورت راځي دا څه ګوره کنټرول زد کې دا سي زه دم چې د دې جنواله تر دې پورې لکه دا زموږ ښکاری کنه زه دم چې دا زموږ یو کنه سمپل دا تیلر کما دا وګوره یو راځي کنه راځي ټیک شو همدا شان تاسو سره ضرورت راشي نو دا تاسو کولای شئ دا خانه ټول یو کولای شئ مثلا زه دم چې دا بارډر تیلر کا دا وګوره دامیم تیلر کا ښکاری کنه دا شان تاسو ته یو فارم جوړول شي ان شاء الله دې کوم مشکل نه وي ها کلیر سو نه بارډر سره دا اریسر بارډر سره دا ها ټیک سره نه دا بارډر سره دا سو کنټرول زید هغه خو انډو دی هغه بیل سیستم صحیح دا هغه بیل دغه تبرستو دا صرف اریسینګ کوي کم چې د کم بارډر تاسو نه وي خاصه اضافي ځای نه تاسو څه کوي ختمي یاد بیدا اوکے جی کم ټو د نیکسٹ ون لی آؤٹ اوس دې ته وګورئ ها کنټرول ا ډیلیټ اوس دې ته اور کوي زرا ما دا یو ټیبل می ډرا کو ټیبل کې لیکلو کوي name post also salary address जैसे बगे लिखे हाँ जी दमा सिंपल यो टेबल जोड़ को सही दा यो टेबल में जोड़ को और दिन पास राजू चरता लेआउट था पर लेआउट की तासु के पहले मुझसे दे सेलेक्ट से कार की सिलेक्शन के तासु मवेल होगा ना जो तेम चेहरा जमा 10 सेल चिकम दे दारा लसा का सेलेक्ट का या 10 सेल है नो जरा जम जो सेलेक्ट सेल नो दायो सेल बजम से सेलेक्ट शी आता उस तमाम वैल्यू ची सिलेक्शन मुंग दे सर बार इस्तेमाल हो तगीरात रावस्तु दो पारा लका 10 सेल मा सेलेक्ट जो तेम जी डिजाइन वर्क को न तासु गोरे सिर्फ दायो सेल त डिजाइन वर्क लेकी गिनो रो तना वर्क लेकी दा सीधा कना دا سیل زو دیم چې یو سیل را سلیکټ کنه زو دیم سلیکټ او سلیکټ سیل نو دا سیل ورته سلیکټ شي او تاسو خو خره چې تاسو کې ډیزاین بدلوي چې څه کوي نو تاسو په خپل خواخه باندې یو سیل څه کولی شي سلیکټ کولی شي دغه مشکل نه آسان دی کنه کلیر اوکے جی بل راځو په لیاوټ کې موږ سره دی سلیکټ کالم سلیکټ رو سلیکټ ټیبل کوئی کې باندې ګوره زو دیم چې ټوټل کالم را سلیکټ دا کالم دی دا سه زدا ټیبل لګ دا سه ایکسپینډ کما دا وګورئ تاسو دا زما کالم دا دې ته کالم ویل شي اوس درازم یو موږ داسې وکړو شي سمپل دې نه دې په ډریک کو دا زما کالم سکیږي سلیکټ کیږي لکه اوس دې لکه رنگ موږ ورکوما دې ټول کالم نو ورکول کیږي کنه زویم دا موږ د دې نه ام کولې شو دوی چې سلیکټ کالم نو بدی ځکه ولاړ نو دا کالم دی کنه دا به موږ ته سلیکټ کیږي ګوره سلیکټ کیږي کنه سلیکټ کیږي تاسو خو خره چې تاسو به کې ست تغیرات راولې نو تاسو کولې شي چې بدی کې صفر سلیکشن کې ان شاء الله کلیر وي دا بل موږ سره دې رو لکه رو دي ته ویل شي د ښکاری کنه ګوره یو سلیکشن موږ داسې کولی شو چې سمپل ماوس ډریګ کو یو داسې کولی شو چې دا ټول رو را لسکه سلیکټ کا سلیکټ رو نو دا ټول رو را سلیکټ کینو چې چیرې تاسو تغیرات راولې په ټول رو کې بدل راځي دا رو را سلیکټ کا سمپل لی آؤٹ زو دې چې دا رو سره سلیکټ نه پس کې چیرې تاسو څه تغیرات کوئ دا ضروري نه چې ران موږ تاسو دا کوي ها کاری تاسو کنه نو په خپل خواخه باندې تاسو څه کولی شي یو رو سلیکټ کولی شي مشکل بنی ها بل مو سره دې سلیکټ ټیبل
ډیر آسان ټوټل ټیبل والا سلیکټ کا وګوره ټوټل ټیبل باندې سلیکټ شي چې څه تغیرات مغیرات راولي جی څه د پاره څنګه سپیس هغه مخکې راځي کنه دی لیوټ کې مخکې دار روان دي صحیح ده دغه څه مشکل خو نشته کنه سلیکشن صرف سلیکشن اوکے جی کم ټو د نیکسٹ ون گریډ لاین ویو گریډ لاین څه کار کوي لکه مثلا تاسو ګورئ زه دې ټیبل ته یو ډیزاین ورکم راشو ډیزاین ته په دې ډیزاین کې موږ سره مختلف ډیزاین دي تاسو به دا لیدلی وي مثلا ما ته دا ډیزاین خوښ ٹھیک شو دا ډیزاین مو تفاق تاسو ګورئ لکه دا ټیبل څه پته نه لګي چې دا مثلا بیل لیکه یو ځای پته لګي نه لګي یا تاسو به دې کې مثلا دا ډیزاین خوښ کوي دا وګوره هیڅ پته نه لګي نظر اعظم لا شو ویو گریډ لاین اصل کې لاینز ته ویل شي تاسو ګورئ دې ته ویل شي ویو گریډ لاین زه کوم چې دا گریډ لاین ما سره شو کا یا مشو کا وکړی تاسو کنه کله چې موږ دې کې یو داسې ډیزاین والو چې هغه ډیزاین کې موږ سره لاین نه ښکاری نو تاسو ردی د لپاره به یوز کولای شئ سو ویو گریډ لاین ګره په دې کې اوس موږ په ډنګلو کیږي چې دا رو دا کالم دی دا وګورئ دې ته ویل شي سو گریډ لاین کلیر یا موږ داسې کولای شو کچې موږ راشو او دې ته ساده ورکم داسې ډیزاین ورکو د دې نه پاس راشم اریزر ته او دلته وګورئ مثلا دا ته مال لرک دا مې تل لرک دا سیم تل لرک ګوره دا مې تل سکړه لرک دا کاری بهران سوري دا اوټ سایډ تل لرک ګوره دا مې تل لرک دا مې لرک دا مې لرک کاری تاسو ته اوس موږ سره دا لاین کاری زه ته چې دا مخایا نو دیس از کال گریډ لاین دا گریډ لاین زموږ د کالم سوري د کالم د رو او د سیل مونږ ته پیژانګړو راکې چې دا ځای دی ستا دا ځای دی وغیرہ وغیرہ نو دا که سمپل مونږ دا واخلو دا ډیزاین نو د کې بیا لکه ښه پته لګي دا وګوره په دې کې ویو گریډ لاین راته وخایا نو دا وګوره یاد به کنه ډیر آسان دی ها ساده ټیبل له ساده سره خپلېږي دا څه ٹھیک شو اوکے جی کم ټو نیکسٹ ون پراپرټیز ته وګوره په غور ها پراپرټیز ته وي خواص خصوصیات راځو په دې باندې لیک شانته کار کوو دا مو سره مخ کې راځي خو بهر حال دې تاسو ګورئ پہله مو سره دې پریفرډ ویټ د ټیبل دا ویټ چې کوم دی ویټ پیژنئ دا پلنواله دا څومره دی تاسو ګورئ دا شپږنی مینچې دی شپږنی مینچې نه کنه زه ته چې نه ما سره شپږنی مینچې نه دی پکار دا ټیبل ما سره پکار دی 3 انچې دنه پاسو کې کما تاسو ګورئ د ټیبل دا سایز بس شي وړو کې شي کنه شو زه ته چې پراپرټیز کې پہله مو سره ټیبل دی نه ما سره د ټیبل سایز چې کوم دی هغه 1 انچې پکار دی ګوره مېر پیمایش اندازا پس کې انچې کې که پرسنټیج کې وایي به باندې کړه زه انچې کې پہلا نه موکې کما نو دا ګوره 1 انچې چې کوم دی زما دا ټیبل څه شو ویټ پلنواله سی واش وایي به باندې کړه ډیر آسان زه دې چې په انچز کې نه ماره په پرسنټیج کې راکوا نو پرسنټیج کې 100% نو زه دې چې 50% چې کوم دی دا ټیبل مال سکا کم کا اوکے کما نو 50% بس شي لکه شپږنی انچي یا 1 انچي زمون ټوټل وکنه نو دا پر 3 انچي تقریبا جوړیږي کنه جوړیږي دا سو په پرسنټیج باندې ام کولې شي په انچز باندې کچره تاسو انچز یوز کوئ نو ډیر مخوي ها لکه انچي باندې مونږ پوي کو کنه 15 انچي ټیبل پکار دي نو 15 انچي ودا ټیبل تاسو شي ایکسپانډ سمپل دا ګوټی نه د دې نه مونږ کولې شي دا وګوره څومره پکار دي دا دویمه طریقه دی ګوټ نه ام تاسو دا ټیبل څه کولې شي کنه شي ان شاء الله مشکل بنئ ها یا پیدا بل راځو الاینمنت دا الاینمنت څه ته وي طرف ته وي چې سمت تا زرا زم د ټیبل ته دا سایز لګورو کې کوم چې موږ په کنسپټ نورم کلیر شي 15 انچ کوم اوکے کوم صحیح ده اوس تاسو د ټیبل ته غور اوکې دا ټیبل زموږ د دې پیج په کومه حصہ کې دی لیفت سایډ درې کنه زه ته چې نه دا ټیبل ما سره دی ځکه نه دی په کار راځو پراپرټیز تا زه ته چې لیفت سایډ ته نه په سنټر کې دی اوکې کوم تاسو ګورئ تاسو ټیبل بس شي د پیج په سنټر کې شي زه ته چې نه ما سره رائټ سایډ ته پکار دی اوکې کما نو تاسو ګورئ تاسو ټیبل بس شي رائټ سایډ ته شي ډیر آسان دي ها آسان دي که مشکل دي بیا راشو پراپرټیز تا دغه بس مشکل نه وي ٹھیک شو راځو ټیکس ریپن تا اراوند دا څه کار کوي لکه کله چې موږ په دې ټیبل کې سره ټیبل مثلا د تاسو ټیکس ولیکم دا ټیبل دی ګټ نو نه سي لګي لاندې کې دا سي صحیح شو دلته راځم چې ټیکس مې ولیکو از ایکوال ټو رین بریکټ شورو او پیراګراف ولیکو انټر کړئ ګوره تاسو دلته غور وکړئ زدا ټیکس سلیکټ کوم داسې کنټرول جسټیفای سایز ته کلیک زیاتوي بس اوس تاسو غور وکړئ دا ټیبل زمونږه اراوند راغلی دی اراوند مطلب دا دی چې دا په دې کې ګور اتوماتیکلی اراوند ته چې نن اراوند زموږ د څومره چې ټیکس دی دا ته گیر څه به اراوند ویل شي گیر څه پیرا ته گیر څه پیرا راغلی کنه ګور پیره مو سره اکثر داسي وي دا ور دا ټیبل ځان راغلی دی
زه ته چې نه دا ما سره پکار دی د دې ټیکس نه دا ټیکس ته څه پکار دی اراوند پکار دی غیر څه پیرا کدا سو دې نشان ته ګوري دا ټیکس ته دنه پاس اراوند سره کوي اوکے کوي دا بسرا شي په دې ټیکس باندې غیر څه پیرا لګور غیر څه پیرا دراله کرانه لې کویږي کنه لکه بعد اوقات اکثر موږ ته ضرورت راشي چې دا ټیبل موږ سره په دې ټیکس کې مینس کې پکار دی بر نه دی پکار لاندې پکار دی یا په دې ټیکس ته غیر څه پیرا پکار دی نو موږ بیا سو کو پراپرټیز ته بلاړ شو او دې دنه متصل لیکو اراوند متصل لیکو دې د پر کلیر وي بل راځو پوزیشن ته دا د اراوند پوزیشن دی لکه پوزیشن موږ دې نه هم چینج کولې شو ما کا خبرې دي سنټر کې پکار دی اوکے کما نو موږ سره وسره شي په سنټر کې براشي بیا راشو پراپرټیز ته زه دیم چیرې دا زمونږه پوزیشن ورټیکل لکه هغه سراوندینګ د پاره سراوندینګ کې زه دیم چې ما سره سراوندینګ کې کوم ځای کې پکار دی د ټاپ نه د دې ټیکس د ټاپ نه څومره فاصله مثلا زه دیم تقریبا دومره فاصله پکار ده اوکے کما دنه پاس اوکے کې تاسو دا وګوره برا رااله برا کاری کنه واپس کنټرول کړه تاسو فرق معلوم کړئ اراوند کې پوزیشن تلاړ شمه زه دیم چې د ټاپ نه څومره فاصله دی لپاره کار زه دیم تقریبا 3 انچ ولور کوم اوکے کما اوکے کما ګوره بر را فال ریډیوس بر دی زرا شمه باټم یوز کما لیفت نه رائټ نه څومره فاصله تاسو واړې دې نه موږ هغه پوزیشن دیتا ور کولې شو دا ورټیکل دی ورټیکل به یعنی 10 موږ سره په کم ځای کې دی نو دیم چې ما سره داسې په ټاپ باټم کې پکار دی اوکے کما تاسو ګورئ په باټم کې رااله کرانه لې باټم پیژنې کنه لاندې سي تا ګوره دا زموږ چې کوم ټیبل دا زموږ د پیج په کومه حصہ کې رااله په باټم کې رااله کنه تاسو په کاری په پوزیشن کې کوم ځای کې ټاپ کې ګوره دا هغه پوزیشن لکه مثلا یو سره هاریزونټل پیژنې کنه په پراتو داسي او یو وګدوالي باندې په وګدوالي باندې باټم کې نه په ټاپ کې پکار دی اوکے کما نو دا په څه کې راشي اوس په ټاپ کې راشي دا زموږ د ټیکست لپاره پکار راځي ټیک شو ز راځم دا 0 کما د پوزیشن 0 کما چې راځي شي او دا امو ته څه کما 0 کما په خپل خواله اوکے کما صحیح ده اوس تاسو وګورئ زه راځم زه تم چې نه داسې مې نه دي پکار اراوند سلیکټ کړئ او لاړ شو پوزیشن ته زه تم چې د ټاپ نه فاصله چې کوم د ما سره 0 پکار ده اوکے کما اما غزه کې د خوځي را خوځي نه لکه خوځيلا ها دا ته فاصله distant from surrounding text د ګوره داس ډیسټنس فرام سراوندینګ ټیکس تاسو ګوره بره خدا ټیکس د بره خو نشته کنه زه تم چې د باټم نه یا د لیفت ساید نه لیفت ساید دې سیټ ته ویل شي کنه زه پهله زدا په سنټر کې اخلم دې نه راشم ورټیکل هاریزونټلی په سنټر کې والم اوس بس تاسو کنسپټ کلیر شي صحیح ده اوکے اوس وګورئ تاسو زه تم چې لیفت ساید ته چې کوم ټیکس راغلی دی لیفت ساید ته نو هغه کې څوکا زما دا فاصله چې کوم ده بالکل دا ټیکس وته نږدې کا 0 کما دغه پسې اوکے کما اوکے کم لیفت ساید ته چې کوم ده هغه کوم ټیکس راغلیو هغه بسرا شي یو منټ دا ساید دا سی ګوره دا مو سره کار کنه لیفت ساید دا لیفت ساید دی کنه زه دم چې لیفت ساید ته چې کوم دا ټیکس ته دا سلیکا نو د دې فاصله څومره پکاره به دک کار کوي یار دا ګوره لیفت ساید ته دومره دی زه دم چې را دا لږ زیات کوي یو انچ فاصله دی منځه اوکے کما نه بس اوکے کما so left او یس لیفت ساید هغه لیفت ساید ته هنشته کنه موږ اخورایټ ساید په دې وبخه خر رائټ ساید دا والے اوکے کما تاسو ګور فاصله سی واش دا شان د باټم نه پکار دا همدا کشان راشي کم پوزیشن ته یوز کړي باټم نه زو تم چې ما سره تقریبا 2 انچ فاصله پکار دا اوکے کما ان پاس اوکے که تاسو ګورئ د باټم نه 2 انچ چې کم دی نه فاصله بس دا غیر چا پر فاصله یادې چیرې د ټیکس نه د ټیبل نه غیر چا پر څومره فاصله تاسو پکار وي د هغه مطابق تاسو دې نه یوز کوئ شي ان شاء الله کلیر وي دا بارډر اینڈ شیډینګ څه مشکل پکښتا اس مشکل باندې وی ښا دا وګورئ بل رازو سره روتا رازو دا ټیکس ته ختم کما زه دویم چې دا ما سره پدې کې نه دی پکار نورا به شو ټیبل تا نو اوکے دا ختم شي اوس دا ټیکس ختم ډیلیټ دا وګورئ اوس رازو لی اوټ پراپرټیز روتا رو کې موږ سره سپیسیفای هایټ مطلب څه دی شي
لکه د دې رو دا اوچتواله سمره دی بای ډیفالت دا مو سره سمره نیمه انچ لري کنه زه ته چې نه د رو اوچتواله ما سره تقریبا 1 انچ پکار دی اوکې کما تاسو ګورئ کم چې ما سره کړو د رو هغه هایټ سیوا شکنه شو وایي کنه ور د رو هایټ سیوا شکه چې موږ ټول سلیکټ کو ور کنټرول زیډ کم بیا زه ته چې دا سمره روغان دي د دې ټول د هایټ مال زیات کا already specify سمره پکار دی تقریبا دومره پکار دی 1 انچ اوکې کما تاسو ګورئ د ټول روغانو هغه هایټ به تاسو سره شي زیات پېښي کلیر شو دا اوس بل پکې نه مو سره زه ته چې دا کالم چې کوم دی دا کالم ما سلیکټ او د یو رنګ چې پیژنګلو یو شي اوکې کما اوس یې چې دا کالم موږ سره وړو کې دی صحیح شو ما د دې لیکلې چې name of student دا کاری کنه اوس تاسو ګورئ name of student چې کوم دی دا هم د نور شان راغلی دی زه ورته چې نه د دې کالم چې کوم دی دا مال سوکا خدای باندې کالم تراشو دا لږ زیات کا څومره کا تقریبا 3 انچ کا اوکې کما نه پاس تاسو ګورئ لږ شانه خو زیات شو کنه شو خو لږ نورم پکار دی زه ته چې نه سلور انچ پکار دی دا ټیکس پکې راشي نو دا وګوره لږ نورم زیات شو دا ډیر زیاتیږي یار البته خبردار چې زموږه ټیبل دی وړو کې وینسن په داسې زیاتیږي دا چې د څه کې اوس ته وګوره اوس زیات شي ګوره ټیبل خو یو خاص سایز دی کنه نو چې ټیبل دی وړو کې وینسن په کې کالم زیات شي اوس تاسو سره زه نشته نو کوم ځای کې بدل راکې صحیح ده نو تاسو سره چې ګوره تاسو دی کالم ته ګوره دی کالم ته فرق لري کنه لري نو دا زموږه د کالم سره تعلق ساتي چې کالم څومره پکار دی زما کرسر چې کوم دی فرست کې راځو ته چې نیکسټ کالم ته راځه دا ګوره پوینټر باندې نیکسټ کالم ته راشي نیکسټ کالم ته چې کوم دی ته تاسو زئی د دې ځنه امونګه څوري شو کلی شو نشر په دې رو کې امونګ سره دا ښکاری کنه تاسو دلته موږ یو کمانډ پاس شو repeat is header row at the top of each pages دې ته ګوره دا ډېر امپورټنت دی خاطر تاسو ورته مثلا ما یو ټیبل جوړ کړا سه دا سلیکټ کما او ډیزاین ترازو ساده کړا سه دله په خپل خواخه باندې یو ډیزاین ورکوم دا سه په خپل خواخه می دا ډیزاین دی لور سایز نو لږ زیات کو او بورډ می کو زرا زما دلته دله یو ډیزاین ورکوم دا ډیزاین ورکوم شو کلر مالر کوم خوخیږي چې ته کلر مالر ورکه په خپل خواخه دا سه یو ټیبل جوړ کړ صحیح دا ټیبل موږ ایکسپاند کوو دې ته تاسو ګورئ ایکسپاند کیږي کنه کله چې دا ټیبل نیکسټ پیج ته راشي یا مثلا تاسو ګورئ دا ټیبل زما په نور پیجونو باندې رااله 100 پیجونه تقریبا دا ګورئ سلور پیجونو باندې دا ټیبل راغلی دی تاسو د توس غور وکړئ 2 پیجونو والے ګوره دا زما پریویس پیجز راواله ګوره زما چې دا کوم فرست پیج دی په دې باندې چې کوم دا مونږه هیډر رو یوز کړی دا هیډر رو پیج نه کنه اوس په دې باندې نشته په دې باندې شته دا زما نیکسټ پیج دی په دې نشته دی نیکسټ پیج په دې نشته په دې پیج هم نشته نیکسټ پیج په دې باندې نشته دی دا څه راکنه دا اوس تاسو که غور کې یو کس چې ما یو ټایټل پیج جوړ کړی دا ټایټل پیج دی اوس خدا زنه شم کولای چې زرا شم په دې به بیل جوړوم په څومره پیجونه دي په دې به یو باندې بیل جوړوم دا خو زما لپاره ډیر مشکل شي کنه زه دم چې دا زما چې کوم دا هیډر رو دا دارو دا د مار په هر یو پیج باندې سو شي ریپیټ پیج نه کنه په هر یو پیج اتوماتیکلی راشي نو څه وکړو سمپل به دا سلیکټ کو رابشو الاوټ تا پراپرټیز تا او دلته مو سره کاری تاسو ته کنه repeat is a header row at the top of each page دا به سمپل سلیکټ کړئ او دنه پس به اوکے کړئ تاسو راشي ګورئ ما پر فرست پیج چې کوم هیډر رو ورکړی ودا ګورئ په هر پیج به تاسو سره اتوماتیکلی شي ریپیټ شي دا ډېر ځکه مهم دی ها که تاسو سره دا مشکل راشي یو کس چې دا ټایټل له اوس خدا سره نشم کولای چې زنور پیجونه اخلم او پاغه دي ما سره دا ګورئ چې زوس نور پیجونه دا اتوماتیکلی راځي پاغه باندې دا ګورئ چې نیکسټ پیج ته اولما اتوماتیکلی په پاغه باندې راځي سمرا چې زموږ دا ټیبل ایکسپاند کیږي نیکسټ پیجونو کې راځي اتوماتیکلی به دا هیډر رو په دې باندې سکیږي ریپیټ کیږي ان شاء الله کلیر وي دې پورې یاد به کنه راشي فرست پیج دا اکثر د دې ضرورت راځي مو ډیر زیات ها اوکے جی بیا راځو لیاوټ تا پراپرټیز تا دغه بس مشکل نه وي سیل تراشي دا وګورئ تاسو دا سیل سره تعلق ساتي تاسو غوړو کې لگا دا سیل سایز لږ زیات ته مچ یاره موږ ته پته ولګي صحیح ده دې نه مې دا لږ زیات کو بس تاسو کوي او زما د نمونه چې کوم لیکل شوی دا کم سیټ تر راغلی په دې رو کې کم سیټ تری بر دي کنه زه ته چې را دا ټاپ ته دي ټیک شو
ټاپ ته دي کنه زه ته چې نه په سنټر کې پکار دي اوکې کما تاسو ګورئ دا کوم سیټ تراله په سنټر کراله کرانه زه ته چې نه ما سره پکار دي کوم ځای کې وګوره باټم کې براشي کوم ځای کې تاسو پکار وي نو دې ځای تاسو څه کولای شئ دا غو مطابق تاسو کوئ ان شاء الله کلیر وي یاد وي کنه دا زموږه سب پراپرټیز راځو بل کمانډ مو سره ډیلیټ ډیر آسان دی کوم ځای کې چې مو سره ضرورت راشي لکه زه ته چې ډیلیټ سیل دا یو سیل را لسه ډیلیټ کړه دا کاری تاسو کنه دا یو سیل اضافي دی بدل لسه ډیلیټ کا نو دې زه ته چې ډیلیټ سیل نو کله چې موږ سیل ډیلیټ باندې کلیک کوو نو دا ته وایي چې شیفټ سیل لیفت آیا زه په دې سیل سو کما لیفت سایډ ته لاړ شم که بره ته لاړ شم زه ته چې بره ته لاړ شم اوکې کما دا already یو منټ ډیلیټ شیفټ زه ته چې لیفت سایډ ته راشم اوکې کوم دا وګورئ تاسو ګوره زما اصل څه شو ډیلیټ شو او زما کرسر ته کوم ځای ته رااله زه ته چې را لیفت سایډ ته څه شه موو شه پوهیږئ کنه ګوره زه ته چې دا سیل را لسه ډیلیټ کا یو سیل را ډیلیټ کړئ دا وګوره ډیلیټ نو دا سیل بل څه شي ډیلیټ شي همدغه شان بل موږ سره دی ډیلیټ کالم لکه موږ سره ډیری کالم دي تاسو ګورئ دا لږ وړو کې کوم داسې موږ ډیری کالم دي چې ناغستري داسې انزرټ دا رائټ سایډ ګوره دا وګوره اوس یو کس وی چې د دې کالم موږ ته ضرورت نشته یا بعد اوقات اکثر موږ یو کالم داسې راولوي دا وګوره تاسو په دې کې زما سره د یو کالم ضرورت دی دا وګوره مثلا موبایل نمبر زه دې چې دا ما سره نه دی پکار دا کالم ریډی میډ موږ سره ټیبل جوړ دی په دې کې ما سره دا کالم نه دی پکار دې ته کالم ویل شي کنه زبراشم دې کې به ودرېګم او دې نه پاسو ته وایم چې سر ډیلیټ کالم نو دا بس کې ډیلیټ یا بھائی یا بعد اوقات اکثر موږ سره یو اضافي دلته کالم دی دای زه ته چې را لسه کې ډیلیټ کالم نو دا بسو کې کالم بر لسه کې ډیلیټ کوي کله کوم ځای کې چې تاسو کرسر وي امه قضیه به تاسو لسه کې ډیلیټ کوي کوم کالم کې تاسو ولاړې زه دې کې ولاړې مکنه دنه پس ډیلیټ کالم نو ګره اصلي کالم یې معنی سره ډیلیټ ان شاء الله مشکل بنه یا به کنه نه ګره دا صرف ډیلیټ سره تعلق ساتي بل مو سره دې ډیلیټ رو لکه ډیلیټ رو سره کار کوي ما سره ډېر روغان دي ځکه تاسو ګره ډېر روغان دي داسي اوس دا اضافي روغان دي نو تم شهر دار له ډیلیټ کا سمپل دا به سلیکټ کو داسي یا سمپل داسي سلیکټ کړي یو خبره ده ها وردا زما یو رو دوا درې سلو سلیکټ او دنه پس زه تم چې سو ډیلیټ روز اوکې کما نو تاسو ګره ټول روغان باندې لسی شي ختم شي لکه بعد اوقات اکثر تاسو سره داسي شي وي لکه مثلا موږ دې کې یو ریکارډ جوړ کړی مثلا ماولی کو چې نایلا جمیلا شبنم دا ډرایور دا کلارک دا ټیچر دا ولی په خبر کې خو خزم ډرایوینګ کې تاسو نه دي دلته مشته واه کابل کې خوشته خو حیدرآباد کې اوکې جی خاطر ته وګورئ تاسو لکه موږ سره اکثر داسې مشکل راشي اوس یو کس وی چیرې دې سره وځو سو کوم دی یو رو سره بس سلیکټ کړئ او لیاوټ او ډیلیټ او بلاري پر ادارو شي ختم شي بس او بل موږ سره دې ډیلیټ ټیبل ټوټل ټیبل را لې بس کلیر دی دا پوری زبر کلیر اوکې جی کم ټو د نیکسٹ وان انسرٹ اباو لکه دا زمونږه دا ډیلیټ کړي رو سیل کالم او دا زمونږه انسرټ کړي انسرټ او ډیلیټ باندې پوهیږئ کنه یو ختمي یو راولي زه تم چې ما سره انسرټ کا رو اباو لکه بعد اوقات اکثر موږ ضرورت راشي لکه په دې ځای کې زه تم چې د دې شبنم نمبر چې کوم دی ما نه یو ریکارډ پاتې شوی د لیلا په نوم یو ریکارډ دغه زمانه پاتې شوی دی نو اوس په دې کې بس څه کوم زه نشم کولای چې دا ډیلیټ کما نه زه دلته به ودرېګو زه تم چې ایباو د دې نه بره مال یو خالی رو راکا پوښ مده باندې کنه دلته ګورئ تاسو مثلا زه تم چې لیلا والا ریکارډ مانه پاتې شوی دی مثلا دا څه دا ټیچر ده نو ګورئ دا څه شپږ زره سي لري لیلا والا ریکارډ همدا شان تاسو کولای شئ زه تم چې انسرټ ایباو دا وګورئ تاسو اوس ماته دا پته نه لګی چې دا څه دی دا سلیکټ کړئ په دې کې بیا مرج سیل درته وایم دا وګورئ تاسو مرج سیل زه ته چې 6 امپلای سیلری لیست یا شیټ دا وګورئ تاسو کنټرول ای سنټر کې کوي ډیزاین میزاین کلر ملر ولا بدل کوم خوښ وي دا رنگ ولا ورکه داس چکاری بد سرنګ ولا ورکه چکاری ای بهرحال داس دا وګورئ تاسو
نو بل موږ له یو خسته یو ټایټل شانس شو جوړ شو ان شاء الله دې کوم مشکل نه وي ها مشکل شته اوکې جی بیا راځو له اوټ تا بل موږ سره دې سه انزرټ بیلو لکه دا بر رو تاسو له درکې کوم دې چې تاسو کرسر دي ته کېما کنه نو ته انزرټ اباو نو بر راکا کنه ٹھیک شو او کچره موږ دلته ولاړ یو ګره دا یلو زکه چې پته ولګي ها ډیزاین تراشي سوري دله مې یلو رنگ ورکړه دا یلو دې کنه کله یلو رنگ ورکړه اوس دې کې زما کرسر ولاړ دی د دې نه تاسو ته بر پکار دی نو اباو به یوز کوئ او کچره د دې نه لاندې پکار وي نو څه به یوز کوو بیلو کلیر کنه مشکل خو نه لري انزرټ لیفت دا کالم د پاره دا درو د پاره زه دم چې لیفت سایډ تمانه یو کالم پاتې شوی دی لیفت سایډ تمانه د سیریل نمبر د پاره یو کالم پاتې شوی نو انزرټ نو تاسو ګورئ لیفت سایډ ته تاسو له صدر کی یو کالم بدر کی یاد وای کنه دا ټیبل له کډیر غټ شدي سر وسکو څوک براته وای پراپرټیز ټیبل دا ګورم وینچی کوي وینچی تقریبا برابر ده دا کلیر دا څه وکوي ها ولدا یو پروفیشنل طریقې سره پروفیشنل دا څنګه چې را تاسو دې اوله یار اوس به دې سره سکو دا به دې ګوره پروفیشنل طریقې پراپرټیز بس موږ ته یاد دي چې را وینچی زمونږ اخري حد دی د پیج بس کلیر خاطر کې اوس مشکل نشته جی جی ولی نگیگی دا میره تو یہ کنا ہے 2 انچی اولی که خستال است مطلب ٹیکس میں نے ایکسپٹ کی ہاں بلے طریقہ دا گوٹی نہیں کرنا دا ہے دا گوٹے دا نکل پکی دو مرے دی چیرشتی خود مر بینه وڑی که دا گوٹے دی زنا ٹھیک شو بدا سے دیر سو خیلی بس یو یاد ده بس کنه نور څه وایي انزرټ رائټ سایډ ته مثلا یو کالم پکار دی زه ته چې رائټ سایډ ته دي نه پس رائټ سایډ ته یو کالم پکار دی نو رائټ سایډ ته یو کالم درکې بس سم کا خبره دي نور بتا سو کلیئر دی ها اوکے ایبل ټو مرج سیل مرج کمبینیشن د لپاره استعمالي کیږي سره لپاره کمبینیشن مرج سیل مرج یو ځای کول concatenate two cell یا combine two cell کله چې موږ وغواړو چې دوه سلونه را یو ځای کوو د دې لپاره موږ یوز کوو سو merge cell اوس دا ډیسیبل دی دا به کله کار کوي لکه مثلا زه راغلم دا وګوره دلته مثلا زه ته چې دا زما سیلز دي دا کار تاسو کنه ٹھیک شو زه ته چې دا یو ځای کوم لکه مثلا ما ورته دلته ولیکو چې ټوټل نو ته ولیکو دا سه ټوټل او دلته مثلا د دې ریزلټ راوړم دا کار تاسو کنه دلته زه د دې ریزلټ راوړم لکه مثلا د دې ریزلټ رااله لزره ٹھیک شو او دا مې څو کو سلیکټ وکړا سه زه ته چې په دې مینس کې چې کوم دا سیلونه دي دا مانه سکه یو ځای کا دا کار تاسو کنه سمپل دا سلیکټ کړئ او دلته زه ته چې سم مرج سیل ګره کچري ګره سنگل سیل خو سنگل کا خو نه یو ځای کې اجازه سره کله چې موږ دا سلیکټ کړو دا بس شي انیبل شي دنه پس اوکې نو دا ګره تاسو دا سیل بس شي یو بکی یو شکنه شو لکه موږ ته ضرورت راځي تاسو چې ما څنګه وکړو انزرټ اباو بر ما سره پکار دی او کله زه ته ولیکم چې ما ولیکم چې زیکس بیا مې دلته ولیکم چې امپلای دا کاری کنه تاسو ته امپلای نو دا خو ډیر اکوړ لګي کنه بدرنګ لګي کنه دینه پس براشو زه ته چې پہله موږ دا یو ځای کو سمپل سلیکټ ا دینه پس مرج سیل نو دا ټول سیلونه د تاسو شو یو ځای شو اوس دا خو دا چې ته پکې سلی کې زیکس امپلای سیلری لیست یا شیټ کنټرول ای سنټر کې کوي یو ګره څومره یو خسته لوک دا تاسو جوړیږي سلیکټ کوي دا کلر داسې په دغه شانتي دی چې داسې وره یاد به کړئ ان شاء الله دا زمونږ مرج سیل بل د مشره سپلیټ سیل مرج معنی یو ځای کول او سپلیټ معنی تقسیمول لکه بعد او کله اکثر تاسو ګورئ دې سیل ته لږ زیات کما دلته زمونږ یو سیل دی ښکار داستا دا یو سیل دی زه تم چیرې په دې یو سیل کې ما سره دننه نور کالم او نور روغان پکار دي زما سپلیټ سیل سپلیټ مطلب دا یو سیل را تقسیم کا دا یو سیل را نسو کا تقسیم کا نمبر اف کالمز 100 کالم پکار دي زه تم چې 3 کالم واخلا او نمبر اف کالم 3 پکې روغانې والا پوهیږئ کنه اوکې کما نو تاسو ګورئ په یو سیل کې را دننه 3 کالم او 3 روغانې جوړې کړې یاد وي کنه ان شاء الله همدا شان تاسو کولای شئ چې په یو سیل په مختلف حصو کې په مختلف کالمونو کې تاسو تقسیموي د دې لپاره موږ یوز کوو سپلیټ سیل ها یا دې پورې اوګه دې پر موږ سره سپلیټ ټیبل
سپلیټ ټیبل څه کار کوي لکه بعد وخت مثلا دا ټیبل مو سره ډیر غټ شي تاسو ګورئ دا یو منټ زره دې نه دا ایکسپاند کوم دا ګورئ تاسو دا راځم خپل تقسیم کوم دوه کاله مې وکړم کوم بداسه ټیک شو دا ګورئ تاسو داسې ورته راځم دا ټیبل زمون غټ شي دا سیده ورته تاسو دا ټیبل غټ دی کنه صحیح شو زه ته چې دا ټیبل را تقسیم کا سو کا سپلیټ ټیبل په دوه ویسو را تقسیم کا دا سیم کولې شو زه ته چې دا ټیبل را بدل ته تقسیم کړي ځکه زه ته چې سپلیټ سیل نو تاسو ګورئ سوري سپلیټ ټیبل ښا نو تاسو ګورئ تاسو دا ټیبل څه شو دغه دی بیل شو او دا ټیبل دی بیل شو اوس چې د ډیزاین هغه دې ته ورکوما نو باغی باندې ساسر نه کوي ځکه چې هغه ټیبل بیل شو دا بیل شو ګوره یو ټیبل دی کنه یو زه ته چې په دې ځای دا کوم ځای کې تاسو کرسر ودا د کاری کنه په دې ځای ته دا ټیبل څخه تقسیم کا نو سپلیټ ټیبل دا ګوره چې کوم ځای کې تاسو کرسر وي هغه ځای کې تاسو ټیبل تقسیمي کړئ کوم مثلا زه ته چې په دې ځای تقسیم کا نو سپلیټ ټیبل نو تاسو ګورئ هغه ټیبل به تمام ځای کې څه شي بریک کیږي سپلیټ کیږي مشکل شته ډیر آسان سو واپس خونه ځای کې کنټرول زیډ سره کوي ها نه کدی کې ته چرته تغیرات راوړي یعنی دې کې به غواړي درته دواړه سره یو ځای کې دا لکه مثلا داسې کې د دې طریقې سره لکه دې کې تا ډیزاین کړی دی لاندې دا چابل کې غواړي مثلا دې ته یو ډیزاین ورکړل داسې مې کو صحیح ده دې ته مې دا ډیزاین خو صحیح شو اوس ته سوي چې ورته سو او چې دې نه دواړه اوس دا چې کوم دې ګوره داسې مونږ بیل ټیبل دی هغه بیل دی مثلا کته غواړي نو ته داسې کولای شي دا وګوره واپس سکا یو ځای بشي خدا خو هغه ډیزاین لري چې کوم دې دا شي کوی نه شي کوی شمو استاد خدا ډیزاین به ختميږي ډیزاین خو هغه ختميږي دا مین ټیبل دی کنه بڑا ټیبل دی صحیح ده یاد وای کنه اوکے جی دې په نشه کړه اوکے جی کوم نه نه بدل دې له دوایو تمام ستړی ټیچر سره